الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم تاسو ورو تاسو ملګری احمد احمد ثوابیوال. احمد احمد ثوابیوال تاسو خدمت کې حاضر دی. هم راغلی و د خیر الله وکړو او غنم ریبو هغه به هم تاسو سره په یو ویډیو کې شیر کوو او ګیډۍ به جوړوو. اینه بعد انشاءالله تریشر کوو هغه به هم تاسو سره په یو ویډیو کې شیر کوو. دا سړم دی د خیره لوله راغلی خو ګرمي ډېره زیاته ده او اړم یو را سره راشد بھائی دی. راشد بھائی سره هم یو څو خبرې کوي او نن لو کوو د خیره په باره کې به تاسو سره معلومات شیر کوم. سره راشد بھائی موجود دی چې تاسو سره خبرې شیر کړي. راځئ موږ سره اوسئ. غنمو لو شروع دی او د لونو تریشر ورځې دي. اماده راغلی دی تاسو ته به ویډیو کې وښیي چې تریشر به درته وښیي، غنمو لو به درته وښیي چې څه ترتیب دی. نو بس د اماد په فرمایش باندې نن به تاسو ته دا پوره چار چاپېره دغه وکړي او راغلی دی تاسو سره نن مدد کوو. نو دی به هم پته به ولګي چې څومره کار کولی شي او که نه شي کولی. بس به تاسو ته اماد خپل وښیي چې دی څنګه لو کوي، څنګه ګېډۍ ریبلی شي، نه شي ریبلی. دا به ما درته کړه شه ښه په کلاره ګورې داس ته خیال کو. دا مو ریبل اوس ته خیره ستاسو مخامخ ګېډۍ جوړو او ګېډو نه بعد به انشاءالله دلی جوړو. تاسو مخامخ ګېډۍ تیاره شوه نه بعد چې دا بیا دلی جوړېږي ته دلی ویلی شي او دې نه بعد بیا چې دی نو تریشر راځي هغه بیا ستاسو مخامخ به تریشر به کوو د خیره او بیا غنم یو سیټ ته بوس بل سیټ ته ستاسو مخامخ کېږي او دا ګېډۍ کوو د دلی کې به کېږي. حاجي دا اوس حاجي صاحب ګېډۍ راړي دې مخ ته ګېډۍ تیارې دي او دا یا دلی ته غورځېږي او دې مخ ته چې کوم دي دا اوس لو چالو دی دې مخ ته موږ ته لږ غونې ځای پاتې دی. خیر انشاءالله نه بعد به بیا تریشر راځي. تریشر به هم تاسو سره په تریشر ویډیو چې کوم نه به تاسو سره په دې چینل باندې ویډیو حاجي څنګه چې لو شي او تاسو بیا تاسو پته چې بیا پټي ته کوم چای راشي هغه سیسټم هم تاسو په ویډیو کې شیر کوم. اوس چې کوم کسان مزدوران وږي چې دا د اوبه راغلي دي او دا ډېره مزه کوي چې اوس سړی ګرمي وشي او دا یخې اوبه او چای راشي هغه ډېر خوند کوي. هم تاسو په ویډیو کې شیر کوو. راځئ موږ سره اوسئ. موږ رالو د خیره کار مو کوو. اوس د ګوتو بس کوی نه بعد بیا چې کوم پټي کې چای میلاویږي د کار نه بعد ډېره مزه کوي. تاسو سره هم په ویډیو کې شیر کوم. راشد بھائی به هم تاسو سره یو څو خبرې کوي. نن چې کوم زمونږ ویډیو ده علاج ویډیو ده هغه په ویلیج باندې ده. په ویلیج کې بیا موږ د ګندم کوم کټایي کېږي هغه مو کړه. ستاسو مخامخ بیا دلی جوړه کړه او هغې په باره کې به سمې معلومات چې کوم دی هغه راشد شیر کوي. چای اچوو چای څښو ستاسو مخامخ دا سپیشل چای ده د زمیندارانو د کور چای ډېره زبردست ده مزېداره. چای تیاره ده او سموسې دي ورسره. جي صاحب ته واچوم یو ګوت چای به ته واچوم. جي صاحب پټي کې چې کومه چای که نه ډېره مزه کوي. دا زبردسته چای ده او ورسره سموسه ده. یاره ډېره مزه کوي چې دا یخ سوري ته ناست دی او کارو کې راشي کښېني او چای درته تیاره وي یخې اوبه وي هغې نه چې مزې والا ډېره مزه کوي. حاجي صاحب درسره څو خبرې کوي بیا سره نه بعد د معلومات. د احمد احمد ډېره شکریه او مهرباني چې موږ څخه راغلی او خپل قیمتي وخت نه یې وخوباسه او راغلی. تاسو سره باقي ویډیو کې هر څه شیر کړل. تاسو ته بېخولي چې څنګه خلک لو کوي بیا ګېډۍ ډولوي او دلی جوړېږي نه بعد تریشر راځي او باقي تاسو خپل ویډیو کې هر شی وګورئ او خوندونه او مزې ترې والئ.
مهرباني. د خیر ګډې هم راغونډه کړې، اوس د ترشر انتظار کیو، ټول راغلي چار چاپېره ناست دي او اوس موسم ډېر زیات ګرم دی، ګرمي ده او ستاسو مخامخ یو شارټ ویډیو جوړوم، تاسو سره بیا یوټیوب چینل باندې شیر کوم انشاءالله. اوس ترشر د خیر انتظار کوو، ترشر راځي او بیا به د خیر انشاءالله ترشر ټولې کې بیا د ګرمي وشي او بیا د یخ پیپسي میلاو شي که نه، یا یخې اوبه ډېره مزه کوي. تاسو مخامخ ګورو یا د ګرمۍ مو ډېره مزه یې وکړه، یا یخ اوبو بوتل له ډېر زبردست. اوس د خیره ترشر راغلی او ترشر ستاسو مخامخ پکوو، د هغې ویډیو دا سره میلاوېږي په زموږ په یوټیوب چینل باندې. او دا دې پټي نه پټي پټ شوم او بل پټي کې راغلی اکاجي راته بیا خبرې مو کړې او دا اوس ګېډۍ راټولې کړو. اوس په خیره ستاسو مخامخ ترشر کوو، هغه ویډیو مو تاسو سره په دې چینل باندې میلاوېږي. راځئ مونږ سره وکړو.
دا اوس زمونږ تریشر ختم شو خو موسم پکې لا خراب شو سیلۍ پکې راله ستاسو مخامخ ته ټول ډېر زیات ستړي شو پکې او انشاءالله ستاسو لپاره موږ یو شارټ ویډیو جوړه کړه انشاءالله به یوټیوب چینل به تاسو ته میلاویږي د خیره او خلک ګڼ تعداد سره راغلي سره مخامخ غنم دي او موسم پکې لا حالت خراب شو نو لږ اوس پکې لږ نسته شو ستاسو لپاره موږ یو ویډیو جوړه کړه امید لرم چې تاسو دا ویډیو خوښ شي د ویلیج په باره کې چې کوم ویډیو ونه تاسو په خپل یوټیوب چینل نه شیر کوم بلاګ ویډیو هغه تاسو شیر کړئ امید لرم چې تاسو به خوښ شي دا ویډیو خوښ شي دا ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او زموږ چینل ته سبسکرایب اوس خپل حماد احمد سوالوال ته اجازه ورکړئ چې هر ځای خوشاله آباد اوسئ دعاګانو کې میاشت ساتئ لوی لرم فارم الله د تریشر نه بعد چې دی بوس بیا داسې افراطي او څوک یې کورونو ته وردن نه کړي او څوک بیا دې نه بعد بوساړې تړي هغه به هم تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوو اوس غیره تریشر وشو دا بوس افراطي دي او دې نه بعد انشاءالله د بوساړو هغه ویډیو انشاءالله کوشش کوو چې جوړه کړو تاسو سره په دې یوټیوب چینل باندې شیر کړو د خیره حاجي که دا داسې حال کې پراتی که چېرې دې کې توپان هم راشي سیلۍ راشي خو دا داسې دغه کې پروت دي که نه چې بالکل هوا یې اوچتولی نه شي بس په ځای پراتی هغه ده چې لاس کې پکې ووه که نه نو بیا یې سیلۍ تښتوي هسې سیلۍ نه شي تښتولی دا داسې حال کې پراتی بالکل یو بل کې نښتي داسې مکمل اړم تا ته ښکارېږي دماغو کې اړم دی که څه دوی سره علم یو څو خبرې سره شیر کومه هغه ترته خلک لوونه کوي او دې مخ ته پکې دا پټو کې میښې سریږي او دې مخ ته لا چې دي نو څه غنم ولاړ دي او دې مخ ته یو کس ړند دی راځئ یې سره ملاقات کړو ښه دا اوس رالو یو حاجي ړند دی خو زمینداره کوي اوس اوبه کوي د خیره هغې سره ملاقات کوم بینډۍ کې شکولي کشه او دی نه تپوسونه کوم چې څنګه دی لو کړی دی که نه دغې باره کې معلومات شیر کوم در سره السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته. څه نوم دی ستاسو انا محمد تاسو د خیره لو که که څنګه دی الله خیر او تریشر مو شو شر مشهور اوس دې ټایم کې پټي کې څه کوي دی دې ټیم کې د خیر سره بنډۍ وکړو حاجي خان دا تازه بنډۍ په کې پور دی چې څنګه ځان له مشو جوړ حاجي خان دا اوس جوړ نوي را رسېدلی بالکل نه وی چې کوم نه دا بس دغه په کور له لومبۍ کا کوي دا تماکم ستاسو دی دا ته ما کوي دی اړم دي دا اوبه کوي ستاسو هغه وخت کې اوبه ویږي ښه تازه او دا بنډۍ اوبه کړي اوبه کوي او دې نه بعد تاسو ته ښکارېږي چې بنډۍ دی راورسوي بیا د خیره دلته کې تاسو ته دې دلته خرڅوي لا موږ دلته خرڅوي منډۍ ته او موږ له خپل ټایم راکړو قیمتي دی ډېره مننه کوم د اړم دي اوبه کوي او د زمینداري نه د زمینداري یو خپل خوند دی دلته کې او ډېره مزې پکې موږ تاسو دا ویډیو شیر کړه پکې ډېر دی خو چې کوم نه ورزه کې ډېر خوږ دی فجرې کې خوب لای څنګه تاسو پکې دغه کوم نه زیاتره سبزی ته ځي کوم نه موټي لګي او ډي پی لګي دا خلک چې وایي چې دا کم د کورنۍ چې کوم سره دغه ډېر زیات قیمتي ده هغه قیمتي دی خو چې کوم نه دا پکې نه دا نشه ده کنه چې دا نشه نه ورکړي لکه دې ته ما اوسه پورې اړو سره نه راخول تاسو دې فصل ته وګورئ دا تاسو مخامخ دي دا بنډۍ به تاسو ښکارېږي دی دي او بس باندې پوری تو شو که تاسو مخامخ دي بالکل کچه بنډۍ دي او دا چې دا تاسو په ښکارېږي دا بنډۍ دي بالکل کچه دا چې پخې شي او ښه ښکلې ډیټې چې ډېره مزه کوي او بیا چې ورته پټي کې ناست دی د هغې بیا جدا ذایقه یې د خیره او الله راځي سره چې کوم معلومات شیر کړم ډېره مننه یې کوم د خیره تاسو سره به زموږ دا ویډیو زموږ په چینل باندې میلاویږي حماد احمد سوابیوال چینل باندې او دې نه مخکې ویډیوګانې هم تاسو سره موږ شیر کړې خو اوس چې کومه ویډیو ده موږ هغه په ویلیج باندې ده په ویلیج کې چې کوم ده نو بیا په ګندم کټای باندې ده اوس راغلي دی سره کوم شارټ بعد چې دی نو بیا دلته کې بوس دغه کېږي او هلته کې چې نه بوساړه پکې جوړېږي کسان لړم دي د بوس هغه کوي هغې نه بعد د بوساړه جوړو هغې په باره کې هم تاسو د کوم دغه دی ویډیو هغه موږ تاسو سره شیر کوو هغه کسان لړم دي او پنډونه ډکوي هلته کې بیا به بوساړه کې چې کوم اوبه اچېږي د هغې هغه چې کومه ویډیو هغه هم تاسو سره زموږ په چینل باندې میلاویږي بیا پنډ څنګه تړلی کېږي تاسو مخامخ کې او هغې نه بعد چې بیا بوساړې لکه موړي هغه هم تاسو سره په ویډیو کې شیر کوو داسې غوټه ورکوي او بیا بوس پنډ چې دی نو دوه تنه باندې چټوي بیا یې بوساړې خواله وړي تړلی کېږي او دې خوا په جیاړه پنډه ده او اوبه ورته اچوي او هغې نه بعد چې دی نو دا واړه پکې ګرځي پکې داسې
واړه پکې ګرځي چې کومه دا بوساړه چې کوم بوس دي دا کینی او د باوشي ټکه عینه باس مزیدار راشي بوساړه او نن سبا چې کوم دی مخکې به پخوا چې بونه دغه ډګي به د کټونو بوساړې به اوس چې کوم دی نه مخکې به د کټونو دا بوساړې چې هغه به ډېره صفانه راتلې اوس چې کوم دي د ډګوري ډېر روانې راځي سره او واړه پکې ګرځي دا بوس د باوشي کینی او اینه بعد بیا چې دننه بوس چې کوم د پاسه کې واچوي بیا والا سر وتړي او یا تقریبا دا کلونو پورې بوساړې دا د ویډیو اختتام دی که دا ویډیو ستاسو خوښه شوي دا ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ ښه تاسو د دې نه مخکې ویډیو وکته چې هغه سیټ ته مې یو بله بوساړه جوړه کړه او دا یو اوس پکې دوه بوساړې مو تړلې دا ستاسو مخامخ تیاره شوه د پریشر نه بعد چې دی نو داسې بوساړه چې کومه دوه بوساړې مونږ وتړلې دا یو هلته وتړله یو چې دی دا ستاسو مخامخ ته او بالکل کمپلیټ شو دا بوساړه دې کې تقریبا کال یو نیم کال پورې دا بوسي دا دې نه بیا خلک چې کوم نور بوسي هغه وړي کور ته او دا چې بیا کوم استعمال شوي د بوسي نه د دې نه راځي او دې نه لږ لږ بوس راګرایي وړي د خیره دا داسې بالکل سیفټي پراتي پاس نه پې بالکل خټه اچېدلې ده او پلاستیک ته پې دروزه ده د هغې لپاره هغې لپاره پوره سیسټم یې کړی مخکې چې به کوم بوساړې وي نه یې لپاره به دا سر تړو اوس نن سبا داسې کار کړی چې بالکل خټه پې د پاسه واچوي چې لکه بوس کېږي نه دا تقریبا کال د دوه لپاره کېږي دې کې بالکل بوس هېڅ نه کېږي دې ټایم کې مونږ چې کوم ولاړ یو دا د جناب کاکا رټ دی زبردست رټ دی تاسو ښکارېږي صحابي پکې ناست دي او ډېر یخ سوری ده پکې رالو مونږ تاسو سره بیا ویډیو جوړه کړه او په خپل یوټیوب چینل باندې تاسو سره ویډیو شیر کوو دې ټایم کې ولاړ یو دې نه مخکې چې کومه ویډیو هغه مونږ تاسو سره شیر کړه چې بله بوساړه وه هغې کې کار لا چالو دی او دا یو د خیره کمپلیټ شوه دې په باره کې تاسو سره معلومات مونږ شیر کړل د خیره رټ چې ښکلې ښکلې بسکورۍ دی پکې او څاروي ناست دي که چېرې ستاسو دا ویډیو خوښه شوي دا ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ او اوس پر لور حماد احمد صوابیوال ورله اجازت ورکوئ چې هر ځای خوشحاله آباد اوسئ په دعاګانو کې نیاز ساتئ لوی اعلان سپارم د الله امان